سلامونه او ستړي مشئ. دوه هغه ستونزې چې ډېر د انګلیس زده کوونکي ورسره مخ دي. لومړی دا چې دوی ډېر وخت د انګلیسي زده کړې ته ورکړی وي، ډېرو کورسونو ته تللي وي، خو بیا هم د انګلیس سپیکینګ نشي کولی. دوهم دا چې دوی کله د انګلیسي لغاتونه زده کړي، د انګلیسي ورډز او الفاظ زده کړي، خو چې کله وغواړي خبرې پرې وکړي او د خبرو پر مهال غواړي چې د هماغه لغاتونو څخه استفاده وکړي، نو هماغه ټول لغاتونه ترې هیر شي او نشي کولی چې سپیکینګ وکړي. نو دغه درس او دغه ویډیو ستاسو دغه ستونزې درحلولی شي. فکر وکړئ تاسو سره ګن یا وسله ده او که چېرته تاسې بولټس ونه لرئ، مرمۍ ونه لرئ، نو آیا تاسې به د هغې ګن څخه استفاده وکړئ؟ نه، هېڅکله نه. تاسې به د هغې ګن څخه هېڅکله استفاده ونه کړئ. همداسې د انګلیسي ژبه هم ده. که چېرته تاسې ګریمر زده کړی وي، ډېر شیان مو ډېر اصول مو زده کړي وي د سپیکینګ کولو دپاره، او تاسې سره بولټس یعنې لغاتونه نه وي، نو تاسې نشئ کولی په انګلیسي باندې سپیکینګ وکړئ. نو تاسې چې اوس ته اړتیا لرئ هغه بولټس دي. باید تاسې لغاتونه زده کړئ تر څو د انګلیس سپیکینګ سکل وکړئ، تر څو په انګلیسي باندې سمې او صحیح خبرې وکړئ. او په دغه ویډیو کې به موږ هم یو څه اهم او ضروري الفاظ او بولټس زده کوو تر څو تاسو وشئ کولی په انګلیسي باندې سمې او صحیح خبرې وکړئ. Let's begin. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا ښه راغلاست او په نن ورځ کې زموږ سره ورډ نمبر 1 چې دی هغه opt. To opt is to make a choice, especially when deciding in favor of something. For example, my brother likes chocolate ice cream, but I always opt for vanilla, right? To opt is to make a choice, especially when deciding in favor of something. For example, my brother likes ice cream chocolate, but I always opt for vanilla. او د دې opt په پښتو کې مطلب هدف او مقصد داسې دی، انتخابول یا ټاکل. opt mean انتخابول. د دې انګلیش definition چې دی to opt is to make a choice, especially when deciding in favor of something. همدا مطلب دی ټاکل، انتخابول، right? او د دې کې example, my brother likes chocolate ice cream, but I always opt for vanilla. زما ورور د چاکلیټ آیس کریم خوښیږي. my brother likes chocolate ice cream, خو زه تل وانیلا غوره کوم. وانیلا د یو آیس کریم نوم دی. but I always opt for vanilla, خو زه تل وانیلا غوره کوم. opt mean انتخابول یا غوره کول. دا هغه لغات دی چې موږ ورسره ډېر زیات مخ کیږو. باید تاسې دغه لغات په صحیح شکل سره زده کړئ تر څو وشئ کولی د خبرو پر مهال له دغې لفظ څخه استفاده وکړئ. word number 2 is grueling. English definition د grueling لفظ داسې دی. when something is grueling, it is very hard to do. For example, the climber faced the grueling task of reaching the top of the steep mountain. grueling په پښتو کې مطلب ډېر سخت یا ستړی کوونکی. grueling mean ډېر سخت یا ستړی کوونکی. که کار اوسي، که هر څه اوسي، که ستړی کوونکی یو شی اوسي، نو په انګلیسي کې د هغې دپاره لفظ دی grueling. او د دې انګلیش ډیفینیشن هم همدا مطلب ورکوي چې ډېر سخت یا ستړی کوونکی، رایټ؟ او د دې اگزامپل هدف او مقصد داسې دی، ترجمه یې په پښتو کې داسې ده: غرختونکی د جګ غره سر ته د رسېدو له ډېره سخت کار سره مخ شو. یعنې غرختونکی چې کله په غر خت، نو د ډېرو مشکلاتو سره مخ شو، رایټ؟ The climber faced the grueling task of reaching the top of the steep mountain. ورپسې next word زموږ سره mundane. When something is mundane, it is boring, common or ordinary. When something is mundane, it is boring, common or ordinary, right? For example, the man had the mundane chore of raking thousands of leaves into piles. mundane په پښتو کې هدف او مقصد عادي یا تکرار او بې خونده. مثلا یو کار دی هغه په تکراري شکل سره کیږي او هغه بې خونده هم وي، نو هغې ته موږ په انګلیسي کې mundane وایي. For example, او د انګلیش definition هم همدا مطلب ورکوي چې when something is mundane, it is boring, common or ordinary, right? او د دې example په پښتو کې ترجمه داسې ده چې the man had the mundane chore of raking thousands of leaves into piles. mean هغه سړي د زرګونو پاڼو د راټولولو عادي او ستړی کوونکی کار درلود، right? The man had the mundane chore of raking thousands of leaves into piles, right? Or say the next word زموږ سره paltry. When an amount of something is paltry, it is very small. For example, the poor man had a paltry sum of money. paltry په پښتو کې هدف او مقصد ډېر لږ او ناڅیز، کم. لکه موږ چې په پښتو کې وایي چې یو څیز ډېر کم اوسي، که روپۍ اوسي، که خوراک اوسي، که هر څه اوسي، که یو څیز کم اوسي، نو هغې ته په انګلیسي کې paltry وایي، right? example ته تاسو وګورئ: the man had a paltry sum of money. او د دې هدف او مقصد داسې دی بې وزله سړي ډېرې لږې پیسې درلودې. paltry mean ډېرې کمې یا لږې، money mean پیسې، poor mean غریب سړي. ورپسې word زموږ سره rectify. To rectify something means to correct it. I quickly rectified the spelling mistakes that I had on my essay.
rectify په پښتو کې هدف او مقصد اصلاح کول یا سمول. مثلا په عبارت کې له تاسو یو څه خطا شو یو څه د غلط ولیکل ته هغه بیرته اصلاح کوي نو دې ته په انګلیسي کې rectify وایي. To rectify something means to correct it. او definition هم همداسې دی چې correct it یا ته څه اصلاح کوي correct it. او هدف او مقصد د دې مثال I quickly rectified the spelling mistakes that I had on my essay. د دې په پښتو کې مطلب ما په چټکۍ سره د خپل مقالې د املا غلطي اصلاح کړه. essay mean مقالې ته وایي دغه کومه لیکنه چې وي. right mistakes mean غلطي spelling mistakes. right I quickly rectified ما په چټکۍ سره اصلاح کړه. right ورپسې سلاید کې موږ په دې باندې خبرې کوو لکه څنګه چې مې په پیل کې درته وویل چې اکثره د انګلیس زده کوونکي د دوو ستونزو سره مخ دي. لومړی دا چې دوی ډېر د انګلیسي کورسونو ته تللي وي خو بیا هم په انګلیسي باندې خبرې نشي کولی او د انګلیس سپیکینګ نشي کولی او په هغې باندې موږ خبرې وکړلې چې دوی بولټس نه لري لغاتونه نه لري ځکه دوی په انګلیسي باندې خبرې نشي کولی. دوهمه ستونزه دا وه چې کله دوی لغاتونه زده کړي نو د خبرو پر مهال له هغې څخه استفاده نشي کولی. کله چې وغواړي هماغه لغاتونه په جملو کې استعمال کړي نو هغه لغاتونه ورڅخه هیر شي او بیا نشي کولی چې سپیکینګ وکړي. نو د دې ستونزې د حل دپاره ما تاسې دپاره دوه سټپس راوړي دي انشاءالله چې 100% دا تاسې دغه ستونزه حلولی شي. څنګه د انګلیش سپیکینګ پر مهال د انګلیش ویکابلري را په یاد کړو. ډېره اهمه او ضروري موضوع ده. تاسې باید دغه دوه سټپس عملي کړئ که چېرته غواړئ دغه ستونزه حل کړئ. اول learn topic vocabulary. ګورئ هر کله چې د انګلیسي لغاتونه زده کوئ د انګلیسي الفاظ زده کوئ باید تاسې learn topic vocabulary باید تاسې په ټاپک کې زده کړئ. فور ایگزامپل ته یو څه لغاتونه زده کوي هغه د انوایرمنټ یا د چاپیریال اړوند دي باید ته هغې ته لیست جوړ کړئ چې دا د انوایرمنټ اړوند دي. که ته چېرته داسې لغاتونه زده کوي چې هغه هیلث اړوند وي یعنې د صحت اړوند وي باید ته هغې ته یو ټاپک جوړ کړئ. هر کله چې ته داسې وکړې نو د خبرو پر مهال چې کله تاسې په انوایرمنټ یا په چاپیریال باندې خبرې کوئ نو هماغه لغاتونه ستاسې مغز ته راځي. که چېرته بیا په صحت باندې خبرې کوئ نو تاسې هماغه learn topic vocabulary ستاسې مغز ته راځي چې موږ هیلث اړوند دغه لغاتونه زده کړي دي نو ستاسې مغز ته هماغه لغاتونه راځي. نو امید کوم چې په دې سټپ باندې به پوهه شوي یاست چې د دې سټپ څخه زموږ هدف او مقصد څه. دوهم سټپ see the words in the context. تاسې باید په عبارت کې لغاتونه زده کړئ یعنې که چېرته یو عبارت وسي باید تاسو په هغې کې لغاتونه زده کړئ. او دغه موږ چې کوم د 4000 انګلیسي الفاظو سیریز را شروع کړی دی د دوهم کلاس دی په دې کې موږ په دې شکل د انګلیش ویکابلري زده کوو چې موږ هر یو لغات د فلش کارډ هر یو لغات د سنټنس سره هر یو لغات د انګلیش ډیفینیشن سره زده کوو. که چېرته تاسې دغه سیریز په سم شکل سره تعقیب کړئ نو انشاءالله چې ستاسې دغه لغاتونه په سم شکل سره زده کېدلی شي. دغه کوم دوه سټپس چې دي دا موږ په خپل درس کې عملي کوو او په دې شکل سره به موږ مخکې ځو. نو هر کله چې غواړئ چې د خبرو پر مهال ځان ته د انګلیسي لغاتونه را په یاد کړئ نو له دې دوه سټپونو څخه استفاده کوئ. اوس راځو نیکسټ ورډ زموږ سره resourceful. When someone is resourceful they are good at dealing with hard situations. For example, after his boat sank, mate was resourceful enough to build a raft. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد resourceful mean هوښیار یا زیرک. یو کس اوسي هغه هوښیار یا زیرک وي نو هغې ته په انګلیسي کې resourceful وایي. او د دې انګلیش ډیفینیشن هم همدا هدف او مقصد دی. When someone is resourceful they are good at dealing with hard situations. Right? او example, after his boat sank, mate was resourceful enough to build a raft. کله چې د هغه کښتۍ ډوبه شوه میټ دومره زیرک و چې یوه بیړۍ جوړه کړي. right? resourceful mean زیرک هوښیار. next word زموږ سره sustenance is food and water needed to keep a person, animal, or plant alive. For example, without the proper sustenance, the man will starve. Sustenance په پښتو کې هدف او مقصد خواړه یا روزي ته په انګلیسي کې sustenance وایي. لکه موږ چې په پښتو کې وایي خواړه دي روزي ده دې ته په انګلیسي کې sustenance وایي. په دې کې موږ یو جمله هم جوړه کړه without the proper sustenance, the man will starve. د مناسب خوړو د اوبو پرته به سړی له لوږې مړ شي. right? تاسو په تصویر کې لیدلی شئ چې یو سړی دی هغه په یو سمندر کې دی نو موږ د دې دپاره داسې سنټنس جوړولی شو چې without the proper sustenance the man will starve. له مناسبه خوړو او اوبو پرته به سړی له لوږې مړ شي. right? next word زموږ سره tedious. When something is tedious, it is long, frustrating, and boring. For example, his job involved a lot of tedious typing, filling, and organizing. Tedious په پښتو کې هدف او مقصد اوږد ستړی کوونکی او بېخونده. لکه مثلا وظیفه شوله بېخونده وي. tedious. right? د دې انګلیش ډیفینیشن هم همدا دی چې when something is tedious, it is long, frustrating, and boring. right? frustrating mean ناامیدي یا زړه تنګي چې موږ ورته وایي. سمه ده tedious خو موږ زده کړل چې ستړی کوونکی او بېخونده ته وایي. boring خفه کوونکی زړه خفه کوونکی کار
کار وسی هغه ته په انګلیسي کې بورینګ وایي. د دې جملې ژباړه په پښتو کې داسې ده چې his job involved a lot of tedious typing, filling and organizing. د هغه په دنده کې ډېر ستړی کوونکی ټایپ کول، د دوسیو تنظیمول او منظمول شامل و. right? His job involved a lot of tedious typing, filling and organizing. او دا زموږ سره اخیری لفظ. ان شاء الله چې موږ په دوه ویډیوګانو کې تر شلو پورې الفاظ زده کړل. په راتلونکي ویډیو کې به موږ د دې اړوند یو سټوري زده کوو. په راتلونکي ویډیو کې به ان شاء الله چې موږ د دې شلو الفاظو څخه یو سټوري جوړو او د هغې سټوري نوم دی د لیټل مایس. د دې هدف او مقصد هارد ورک دی. right? planning ahead and responsibility lead to success. په پښتو کې د دې هدف او مقصد سخت کار hard work, planning ahead مخکې له مخکې پلان جوړول and responsibility lead to success او مسؤلیت منل انسان بریالیتوب ته رسوي. دغه سټوري د دې شیانو اړوند ده. ان شاء الله چې موږ به دغه شل لغتونه پکې تکرار کړو لکه څنګه چې مې تاسو ته په پیل کې وویل که چېرته غواړئ د خبرو پر مهال ستاسو ته د انګلیش ویکیبلري راپیاد شي نو باید تاسې لغتونه په کنټکسټ کې زده کړئ او همدا سټوري موږ د همدې لغتونو څخه جوړو. نو امید کوم چې دغه سټوري به راسره وګورئ او په دې کې چې موږ کوم لغتونه شاملوو دا به هم زده کړئ. ډېره خوندور او زبردسته سټوري ده. نو تر دې سټوري پورې مو په الله سپارم. See you soon. Goodbye.